کله چې روهنګي مهاجر عبدالجبار امان الله په 2012 کې شیکاګو ته راورسید، نو د میانمار په راخین کې یې له خپلې کورنۍ سره منظم تماس درلود. خو د دغه ایالت وروستي خبرونه خواشینونکي دي. د ترمی د کرنس هغوی راته وایي چې وضعیت ډیر خراب دی، ځکه چې د پوځ لخوا محاصره شوي دي. هغه له خپل کلي سره هغه وخت وروستی تماس درلود چې دغه ویډیو یې د سوځېدو په حال کې. عبدالجبار ګمان کوي چې پوځ او په هغه پورې تړلو ډلو دغه اور اچولی دی، خو د میانمار چارواکي دا نه مني او وایي چې په دې اړه مبالغه کیږي. د دې سپیناوی مشکل دی، ځکه چې چارواکو سیمې ته د خبریالانو او مرستندویانو لاسرسی محدود کړی. پوځیان هر ورځ راځي او کلی سوځوي او بیا په نارینهوو ډزې کوي. د رپورټونو له مخې بې شمېره ښځې تښتول کېږي او پرې جنسي تېری کېږي. خلک د هېڅ شي د وړلو اجازه نه لري او د غونډیو په لور تښتي. ډاکټر عمران اکبر د امریکا د کانګرس د غړو مرسته غواړي. هغه په شیکاګو کې په روهنګیایي فرهنګي مرکز کې له سناتور ډیک ډربن سره خبرې کوي. نن په میانمار کې قومي تصفیه روانه ده. ډربن غواړي چې له میانمار سره پوځي تماسونه زر تر زره پای ته ورسېږي. هغوی باید د ملګرو ملتونو څارونکو ته اجازه ورکړي چې د میانمار هغه سیمې وګوري چې روهینګیان پکې اوسېږي. امریکا باید هغوی ته تر هغه وخته مرستې ونه لیږي چې دا کار ترسره شوی نه وي. په داسې حال کې چې عبدالجبار د خپل کلي په اړه د خبر د ترلاسه کولو لپاره انتظار کوي، هغه هیله لري چې امریکا به د هغه له کورنۍ سره هر ممکنه مرسته وکړي. پاوز اوس هم هغه کارونه کوي چې پخوای کول، یعنې اور اچول او د روهینګیانو وژل. نو د دغو کارونو مخنیوی زموږ لومړی هدف دی او زه هیله لرم چې سناتور ډربن کولی شي خپل غږ پورته کړي او کانګرس او ولسمشر ته ووایي چې د میانمار د حکومت په اړه یو فوري اقدام وکړي. هغه هیله لري چې داسې اقدام به په آخر کې هغه روان بشری بحران پای ته ورسوي چې له امله یې له نیم میلیون نه زیات خلک د خپلو کورونو پرېښولو ته اړ شوي دي. تاج امینیار، د آشنا تلویزیون، امریکا غږ.